They have been shot in the other side. Tupac. And they have been shot in the gada, gada, gada. The election spelling with Oka. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaim to say Rorzi Shan Negar. Osimura current location da Sabirabad Kabir Kala. Nan dalte ke Javed Iqbal bhai pohjra ke aghe de sunati yani khatna program da aghi khpal yo wadi ke bachi aw de aghi khpal yo ra aghe nan sunati program da no nan wadi ke dalte ke muja to sara mel mana bursi aghe sara mel wi ju aghe na bo muja interview khul aghe na bo ais nan wadi ke dalte ke mushra mel mana si aghe sara muja khabar ko Javed Iqbal de bhai sara khabar ko cha aghe sara sasati no mushra usai roi na video na khano khul ta se video ko se comment mushra wi to se video sarange dar lagda ar soch de video start ko سب کا مطلب شاداس چلو گے گرون نہ دینا کہو کنا گرون دریا میں کلمہ ہے تیرا کوئی
تیسرا کلمہ تمجید سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم نند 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 سولنے مکاونا ہا خو بیا حضرت کے نورہ کونس لرون دی کہ ویلج کونس یوت تسو پیلڑ دی سو کہ تحصیل تو ویلڑ دی ندے ونڈے مند ورسو آرے ونا ویوا سول ہا کوا دلتے کے مشتر یہ بل جنرل کونسل دا ویلج سبیر آباد جنرل کونسل حیات خان بھائی حیات خان بھائی اولا مجھے دعو کرو کہ خدا پاک تو سستا کمیابی دیر کیا مقابلہ مجھے دلتا کہ کم مجھے پہلا مشہر ہوگی سر مقابلہ دو آئی تنک چے نو سب کا ہوندے سوال بدینا کہوں خو سوال نا پہلا انتخابی نشان دے چھوڑا بیڑا بیڑا بیڑ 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 مار مار گڑا انتخابی نشان دا گڑا کنا گڑا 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 نر گڑا انتخابی نر گڑی دا سو کا وند سوال بدنا گو ہمہ ہا دے پاکستان متعلق کنا دکی دا سے جتو در دلایا ہمہ ہا نو سولنا ہمہ ہا پچار وی شا نو تم دا وشیا چے علامہ اقبال چے تا پیدا شو ہوں سیا کو نا تو تا پتہ نہ تو سر او الیکشن کے ہوتا دے رہے نو دا بل کا تو سر اس ہیلپ ہونا کئی کرتا بو گوش سب بل پشتان نہ کہوں پاکستان کی جنرل الیکشن کی مو جنرل الیکشن نو اگر کلا شاو پہلے پہلے دال کے ارسوئے نشانات یہ خروب تھی انتہابی نشان گڈ ہو اگر نشانات خروب تھی رسول پاک تو سنے انورے نہ پاتے کہو نو فرمان بھائی فرمان بھائی اولا دار تو وہ شاید تسے انتہابی نشان لالٹین لالٹین شاہ دیر زبردست بلکل دے پر ٹائم تا بگتا ملاو شوائدہ کنا سو کانگا سول دے نوکو اخه ته مرده د ډیر ګرون زکه ما کوه چې مشکلات وي پکې کنه هغه وسیم به ونه مسلمانه سوالات کوم غیر نه کوي ته سو میډیا ولدا سي چې وښ په مش په سي لګیدلې خراب مونږ نه کوي اخري وخت د او 23 مارس 1940 کې څه چل شو وو قرارداد پس شو پاکستان اسی چې قرارداد قرارداد پاکستان یعنی 23 مارس 1940 کې قرارداد پاکستان پس شو نو دا کیم کاسی مشتا جواب ورکړل جواب بالکل صحیح دا نو دا مطلب دا چې دین شنات چې کیندای کمیابی طرف ته روان دي نو موږ امید خدا موږ دا وخت سره اوڅې دا چې تل مفتا کاسی نو لا پاتو تاسو کمیابی در کې کپاس شولې نو دا چې یو شټ غوندې هغه ته وشه خپل منشور دی وشه منشور دا چې غربا او خدمت پکو محکمه کړه دا ان شاء الله 5 سال مکار کړه و دی عوامو موږ ته ډیلیور چې کوم موږ نه کېدا شو کیم 5 سال و په 5 سال کې موږ دا سوشل کړی دی پکې په دې کې مو په خپل په ویلج کونسل کې 102 پر شرپم کړی بل یو جنرال کونسل در سره مختار بای مختار بای اول حضرت وشه چې انتخابی نشان ترموس ترموسا وندا سے بل ترنگ انتخابی نشان نو چا پکې ګډې دی پکې یا پکې دوه لیست په کوړه دی شام د الیکشن سپلنګ وته وکا یار دمرا مشکل سوال در باندې پوچھا والو ہاں دا کومه سیاست پنګ رضای کیسی ای دا زنا شو دیتا یار زکا چې ته مونږ ولونه دا سې کوي چې دا اې دې سره تړلې دي ځای معنا وای مو جواب دی ته مننه بچر دا چې زه جوړ شبو ته بالکل کله جوړ شي نه پته بیا به ته مو تر بیا به زه جوابونه درکوم بالکل صحیح خبره بس کله جوړ شي نه بیا ته څه دی به هر څه د کړي رب دې پروګرام دې ته جوړوم بیا به زه جوابونه درکوم ان شاء الله بس بیا ځای کله شي ان شاء الله بیا موږ ته دلکی بل جنرل کونسل کنا جنرل کونسل ډیر زیات په سبیرآباد کې ما دا اگر ډیر زیات تکنا ویلج ډنڈی دل خیل ډنڈی دل خیل نو سن ممسدو نواب خان منو نواب خان بھائی انتخابی نشان انتخابی نشان بلج پولیس نه ریټایری پولیس ډپارټمنټ پهلا پهلا په دایچا په دور کې شو چا جوړ کړه دا د حضرت عمر رضی الله عنه جوړ تا تم اول وی جګور تدا کوشن ما وته مو دیس کې اوس مشر موجود ده جاوید بھائی چې هغه خپل یو بچای او یو ویرا هغه د سنتای پروګرام او جاوید بھائی اول هم مشر موږ تاسو ته په هغه په پیدایښ باندې مبارک باد وکړو بیا دوی چې کوم تاسو نن سنتای پروګرام وکړ په هغه باندې مبارک باد وکړو شا
اول خدام ډیر مهمنو امره په کلی لکه کې چې کیمته تاله لکه وخت په کې داره وای نشته داره وای سره تاسو کې پیدا شو د مقصد مو سودا دا مو کې وخپل جذبه دو چې دا ټول ویلج ممبرون مې ورستی دي څومره چې دي ک څومره امیدوارون چې دي کغه یو تیګه کسان دي ک جرنل ټول مې ورستی دي ټول یونین ول مې ورستی ګوشي غون لمیا سه بل کې پی اپ کې د میا سه نسرګوال صاحب اغه نه بعد غدی ملک ایت الله انجینیر ظفر محمود تحصیل میر کاندیډیټ تا نشه درته خبره تو کوم چې د څه ویره او بچی د دوړې پیدائش وغیرہ په یو ټیم باندې شوې دي کې سره کسان مو بچای نه ستاره دا دوه کولو دا لږه نه ستاره شو مو د سدي خوشاله دي پر غکړو ځب خوشي پکم ابل یاره مې دا وړې کړه دا سه شپې جو میاشتو وی اوس دا خبره تا کوم چې ته دوی چې کیم د کتو د ویره وی کې د دوړې بچو نه دی تا نو مستقبل کوم سره دا دوی ته څنګه کوم غوړې دي نه سب جسه جوړ نه جوړون غوړې اوس ځان چاله پاکته دینی الیمون جوړ کی غاټ افسرون نه اله جوړ کی دامه خوشی دې داسې جوړ شي به زه خوښ وم نو الله پاک ته الیمون هجو کی موږ هدا دا چې په دین باندې تاسو خپل کی خپل زنه خپل کی او سره دنیوي هدا ته لمنو کی چې دوی د ملک خدماتو کی او سره دین هدا کی چې هغه دنیا خپل جوړه کی